draw Venn diagram for A intersection B. यानी दो सीटों नो A intersection B को Venn diagram संगठित को द दे द पारा द टोलो नाडुंबे यो यूनिवर्सल सेट ऑफ लू यू यूनिवर्सल सेट हागा सिटी चे द ओवर क्लिशो सीटों नो यानी द कम चे मंगो यूनियन या इंटरसेक्शन ऑफ लू टूल एलिमेंट्स पकी एग्जिस्टी द मिसाल पतोर द सेट ए और द सेट बी द पारा द सेट यू यो यूनिवर्सल सेट थे जका चे द ए और द बी टूल एलिमेंट्स द सेट यू हम एलिमेंट्स थी और दवशान यो सूसु सोतुना नूर दा सिदी चे दो सिटुनो द इंटरसेक्शन वेन डायग्राम द यो बलना डेपर कई लुंबे सूरत क यो सेट ए प्रॉपर सबसेट द यो बल सेट बी नो द हुई द इंटरसेक्शन वेन डायग्राम मंगदा से जोड़ो दावाखला यूनिवर्सल सेट यू او دا یو سیٹ بی واخلا چونکہ اے پراپر سب سیٹ دے دا سیٹ بی نو دا سیٹ اے ٹول ایلیمنٹس دا سیٹ بی ہم ایلیمنٹس دی یعنی دا سیٹ اے دی سیٹ بی کی ان دے او دا شیڈڈ ریجن ہی اے انٹرسیکشن بی دے مختصر A دو B پراپر سبسٹی نو دا انٹرسیکشن وین ڈائیگرام بے دا سی پا دویم صورت کی بعد A انٹرسیکشن B وین ڈائیگرام دو دینا مختلفی کسٹ A ام پراپر سبسٹی دو سیٹ B یعنی کو سیٹ A او سیٹ B برابری نو اے بدو بی امپراپر سبسیٹی او بی بدو اے پا دی صورت کی با دو اے انٹرسیکشن بی وین ڈائیگرام دا سی جوڑو دا سیٹ یو یونورسل واخلائی او دا سیٹ بی واخلائی او ہو بہو سیٹ اے ہم دا سیٹ شو زکر چی سیٹ اے او سیٹ بی برابر دی وز دا اے او دا بی انٹرسیکشن ام دا ریجن دے یعنی دا شیڈڈ ریجن اے انٹرسیکشن بی دے او دا با پدی صورت کی کل چی اے امپراپر سبسیٹی دا بی او دا وشان درین صورتو یعنی کہ سیٹ اے او سیٹ بی ورلیپنگ سیٹس تھی ورلیپنگ سیٹس آغا سیٹی چی یو دو بل سب سیٹ نئی او ایٹ لیسٹ یو ایلیمنٹ پکی کامنی دا مثال پتاور دا اے او دا بی ورلیپنگ سیٹس تھی زکا چی دا یو ایلیمنٹ پکی کامن دے او اے سب سیٹ نہ دے دے بی او دوشان بی سب سیٹ نہ دے دے اے نو دا سی دو سیٹونو اے او بی چور لے پینگی اے انٹرسیکشن بی دا پارا وین ڈائیگرام دا سی جوڑی گی دا یو یونیورسل سیٹ واخلا یو او دا واخلا سیٹ اے او دا سیٹ بی واخلا چونکی دا ورلیپنگ سیٹس تھی نو سو ایلیمنٹس پکی کامن دی چی آغا دا کامن ریجن پریزنٹ کئی یعنی دا شیڈڈ ریجن اے انٹرسیکشن بی دے
چې په دواړو سیټونو اے او بی کې کام دی. سلورم صورت کله چې اے او بی ڈس جائیں، یعنی اے او بی داسې سیټ سی چې په دواړو کې یو ایلیمنٹ هم کامن نه وي، نو اے انٹرسیکشن بی اے په وین ڈایاگرام داسې جوړو. دا یو سیټ واخله یو یونیورسل، او دا واخله سیټ اے. چونکې سیټ بی د سیټ اے نه مختلف دی او سم پکې کامن نشته، نو سیټ بی دلته دا سیټ راکو. حالانکه په اے انټرسیکشن بی کې د سیټ اے او د سیټ بی کامن ایلیمنٹس ایگزیسټ دي چې دلته داسې نه دي، یعنی په اے او بی کې کامن ایلیمنٹس نشته او انټرسیکشن یې امټی سیټ دی، یعنی انټرسیکشن هم نشته. کنکلوژن: که اے پراپر سبسیټی د بی، نو د اے انټرسیکشن بی وین ډایاګرام بداسي. که اے امپراپر سبسیټی د بی، نو وین ډایاګرام د اے انټرسیکشن بی لپاره داسې دی. کو اے او بی ورلیپنگ سیټ سی، نو اے انٹرسیکشن بی بئی دائی. کو اے او بی ڈیجائن سیټ سی، نو اے انٹرسیکشن بی بئی خالی سیٹی، یعنی اے انٹرسیکشن بی بئی کم شیڈڈ ریجن نہ پریزنٹ کئی.